د لوی رب نامه سلامونه ورکړل. نن به سره خپل یو غزل شریکوم چې عنوان دی څنګه ښکاری. ګلونو پرنګونو کې دی وینم، ګلونو پرنګونو کې دی وینم، سپرلی په موسمونو کې دی وینم، د ستورو په ځلا کې راته ښکاری، د ستورو په ځلا کې راته ښکاری، د سترګو محفلونو کې دی وینم. زما نظر زما په زړه کې ته یې، زما نظر زما په زړه کې ته یې، د خیال په انځورونو کې دی وینم. لکه د شمې مې په زړه بلېږي، لکه د شمې مې په زړه بلېږي، د زړه په منظرونو کې دی وینم. فطرت په ښکلاګانو کې ښکارېږي، فطرت په ښکلاګانو کې ښکارېږي، ځوانۍ په بهارونو کې دی وینم. چې ښکلو ښکلو زلفو کې لوبېږي، چې ښکلو ښکلو زلفو کې لوبېږي، بورا په دیدامونو کې دی وینم، بورا په دیدامونو کې دی وینم. تر بله ویدو پورې مو په لویه لاس سپارم. خوشحاله، ارامه او سوکاله ژوند ولرئ.